رب العالمین په فضل او په کرم د رمضان مبارک میاشت بیا راغله. الله ذوالجلال دې په دغه میاشت کې مونږ له د روجو د نیولو او د نورو عبادتونو توفیق را نصیب کړي. رونو دا د رب العالمین په دې مسلمان یو فضل او کرم دی او د الله لوی رحمت دی. روجې څنګه چې په مونږ فرض دي دارنګې په نورو امتونو باندې روجې فرض وي، خو زمونږ او د هغې په طریقې کار کې او په ورځو شپو کې اختلاف. هغې باندې چې روجې فرض وي نو هره میاشت کې 14 14 15 دا به مخکې امتونو روجې نیولې، دا هره میاشت کې به وه. نو د دې نه 12 میاشتې دي نو په حساب 14 روجې ته جوړېږي. 14 د دې سپومې د میاشتې او 14 او 15 او د عاشورې او د عرفې ورځ دوه سره غشي نو دا ټول 18 روجې په پخوانو امتونو باندې فرض او لازمي وي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې او داغه په امت باندې دقه روجې مخکې فرض وي. قرآن حکیم کې الله فرمایي کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. سرنګ چې په نورو امتونو باندې روجې فرض وي هغسې په تاسو هم فرض دي. ایاما معدودات دا د شمیر ورځې دي، د شمیر ورځې همدغه وي که 14 او 14 او 15 د هرې میاشتې او عاشوره و عرفه. بیا چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم مکه مکرمه کې چې همدغه روجې به یې نیولې او چې مدینه منورې ته تشریف یوړ او هجرت یې وکړ نو د هجرت نه پس بیا دا آیت نازل شو شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. د رمضان مبارک میاشت دا هغه میاشت چې الله تعالی پکې قرآن نازل کړی دی او وروسته فرمایي فمن شهد منکم الشهر فلیصمه چې پچا د رمضان دا میاشت راشي د هغې روجې دې ونیسي. نو په مدینه منوره کې چې د رمضان د میاشتې روجې کله فرض شوې نو هغه مخکنی روجې د هرې میاشتې 3 عاشوره و عرفه هغه فرضیت منسوخ شو. اوس هم که څوک دغه 3 ورځې په هره میاشت کې ایام بیز ورته وایي او د عاشورې او د عرفې روجه نیسي نو مسنون دا سنت دی. نبی علیه السلام یې ترغیب ورکړی دی خو فرض نه دی. فرض روجې صرف هغه د رمضان د میاشتې دی. رونو دې میاشت الله تعالی ډېر لوی فضیلت ورکړی دی دومره چې د حد نه وتی. ما وایي چې دا د الله کرم دی په مونږه چې ګناهونه وکړي انسان د خامخا نفس لري او شیطان لري. نو چې ګناه وکړي او دا میاشت تر باندې راشي او د رب العالمین عبادت دې پکې وکړو نو الله به یې د ګناه نه پاک او صاف کړي. د دې روجې داسې مثال دی لکه یو جامه چې خیره نشي او بندې ووینځي او صفحه کې په صابون باندې په ګرمو اوبو په هغه لرګي او ډبی په لاسونو او ډبی په خپو پې وګرځي. دغه رنګې د رمضان دا میاشت د انسان د وجود صفایي راولي. د باطن چې د روجې دا میاشت په سړي راشي د ورځې روجې ونیسي د شپې الله ته سجده ولګوي وجاړي عبادت وکړي نو دا وجود رب العالمین د ګناهونو نه پاک کړي. دا د خدای پاک فضل شو کنه. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی حدیث پاک کے راضی چې د رمضان د میاشت کله تیره شي او د شوال میاشت شروع شي د رکوټ اختر نو الله فرشتو ته حکم وکړي چې جنتونه ډولي کې. نو چې د الله حکمي الله سره خوار شته او د فرشتو کاری د انسان کارم نو تاسو اندازه ولګوئ چې هغه به څومره محنت کوي او جنت په کومه طریقه ډولې کوي. نو لګیا شي دا فرشتې د جنتونو په آرایش باندې په ډول
بوټي پکې کری، آباده بلډینګونه پکې جوړی، صفائی پکې راولي، چمنونه قسم قسم چې دا الله څنګه خوښوي. 11 میاشتې د فرشتو کاری په دې جنتونو کې. نو چې د شوق قدر دا اخیری روز شي او د رمضان دا میاشت راښکاره شي، نو د الله د عرش د سوري نه، د عرش د لاندې نه یو هوا راوالوزي، یو ډېره مزېدار او خشته هوا. نو په جنتونو کې چې څومره حورې دي په هغې باندې ورشي، نو د هغې هغه حسن، هغه ډول، هغې هوا سره نورم زیات شي او د هغې زړونه ډېر زیات خوشحاله شي. نو د رب العالمین نه یو سوال وکړي چې یا الله مونږ د نه یو سوال کوو. ګوره الله ته هر څوک محتاج دی. پروردګاره د خپلو بندګانو نه زمونږ دپاره د نیکانو خو خاوندانو انتخاب وکړه. الله داسې خاوندان مونږ له مقرر کړه چې زمونږ سترګې په هغوی یخې شي او د هغوی سترګې په مونږ یخې شي، لکه هغوی په مونږ خوشحاله شي او مونږ په هغوی خوشحاله شو. دا د رمضان په دې لومبۍ چې دا میاشت ښکاره شي، نو هغوی په جنتونو کې الله ته سوال شروع کړي او د الله د عرش هوا پې ولګي. هغه خلق چې د رمضان په دې میاشت کې د الله عبادت وکړي، نو رب العالمین هغه دعا د هغوی په حق کې قبلوي. ګورئ یو بل حدیث پاک کې راځي، نبی علیہ السلام فرمایي چې د قیامت په ورځ باندې خلق به په تکلیفونو کې مبتلی، څوک به په خولو کې در نامه پورې، څوک تر کونډو پورې، څوک تر مری پورې، څوک تر خولې پورې ډوب بی او سخته سختی وی په دې خلقو انتهایی. الله ته به محتاج جهنم به غرغنډې وی او دا خلق به په دې سوچي چې یا الله اوس به مونږ کم خوازو، جنت ته او که جهنم ته، بلکې هر چاته به خپل هر څه معلومې عملنامه به راشي. وی یو قوم به چې هغه به د الله د عرش د لاندې ناستي سوري ته او درستخان به ورته لګېدلي او دی به پې لګې خوراکونه به خوري، میوې به خوري او داسې شور به کوي، ګپ شپ په یو بل سره لګوي لکه دا مازدیګر چې دا مارغان ماړه شي او دې اونو ته راشي او دا شور یې جوړ کړي، چې دې اونو ته دا مارغان مازدیګر راشي او دی خو ماړي، نو یو اونې ته ټوپ کوه، یو څانګې ته یو چغار یې جوړ کړي، دا د خوشحالۍ نه یو بل سره هغه لوبې کوي، ګپ شپ لګوي، خو د مارغو په ژبه مونږ پوهېږو نه. وی دارنګې د الله د عرش د سور د لاندې په دغه درستخان به د یو بل سره ګپ شپ لګوي او چغې او شور به یې جوړ کړي، چغار به کوي، خوشحاله به یې، اوبه به یې، ډوډۍ به یې، میوې به یې، د خولو د ګرمۍ او د تو نه به بچي. دا نور خلک به وایي عجیبه ده مونږ د تو نه مړه شو، د الله د عذاب نه قتل شو. او دا کم خلق دی چې د الله د عرش د سوري مو بیا د الله د عرش سوري او خوراکونه او میوې دي مونږ د لوږې مړه شو او هغې ته خشته یخې اوبه مونږ د تندې مړه شو، مونږ په غمونو کې مبتلا یو، هغه خوشحاله دی او چغار کړي چې دا څوک دی. رب العالمین به ورته آواز وکړي چې دا زما هغه بندګان دي چې هغې په دنیا کې د تو د ګرمۍ په موسمونو کې زما د رضا دپاره روجې نیولې دي. دا د روجو برکت دی. دلته خو به لږ تکلیف در باندې تیر شي معمولي غوندې، لیکن د جنت او د قیامت تر ورځې هغه خوشحالی دی، بیا دې په عوض کې الله مونږ ته وکړي. یو بل حدیث کی فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ویل الصائم فرحتان د روزدار د پاره دو خوشالی دي، دو خوشالی. یو خوشالی دا ګوره نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی، یو خوشالی کم وقت چې دی روزه ماتي، واقعي هغه وخت سړی خوشالی د خوشالی نه نظر نه لګي، پکوړې پکې وي، کباب پکې وي، او اوس نن سبا خو زه بیا د شربت روژه نه شربتونه پکې وي، کجوري پکې وي، یو غریب نه غریب کور کې رب العالمین خپل نعمت ور نازل کړي. دا ښکاره خبره پټه نه ده. نو خوشحاله یې ورته د مازدیګر نه ورته خوشحاله چې اوس به روژه ماتېږي. او دویمه خوشحالي عند لقاء ربه چې کله د قیامت پر الله سره ملاقات کوي، نو اوس دې ده کې د ما دا زړه یو پوټی خوشحاله شي. زه وایم د دې دو خوشحالو وعده نبی کریم صلی الله علیه وسلم کړی. اوس څه پته لګي چې د مونږ دا روژه قبوله ده او که نه ده،
او د الله د ملاقات په وخت خوشحالي شته او که نشته، خو چې د یوې خوشحالۍ ته وګورم چې دا خو الله راکړه، نو دا د دې خبرې دلیل دی چې دا دویمه به م انشاءالله الله راکړي. یو راکړه که نه. او موږ کمزورې بندګان یو د الله تعالی، د روژې د هغې حقونو پاسداري نشو کولی کم چې دي. زه خپل وس به کوم، د خپل وس مناسب. نو دوه خوشحالی نبی علیہ السلام فرمایي، دا یو خو راته وښوله، نو انشاءالله چې کومه نه ښکاري دا به م راته رب العالمین ښایي. هغه خوشحالي بیا کومه ده؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الصوم لی وانا اجزی به، روجه زما ده. دا طالبان په موږ سوال کوي، وی ار عبادت د الله ده، منظم د الله ده، زکاتم د الله د پاره ده، حجم د الله ده، الله دا ولی وی چې دا روجه زما ده. دا حدیث قدسی د پیغمبر علیه السلام الفاظ دی، د نبی الله نه نقل کوي. نو طالبانو ته موږ جواب کوو چې په نور عبادتونو کې بیا هم څه ناصریا وي. کریانی بل بنده به دنه خامخا خبرېږي، لکه مثلا چې سړی مونځ کوي په جمع کې دنیا دنه خبر شوه، نو ټیک ته دا به وایي چې الله هم خوشحاله شي. خوړه کې د سړي دام راځي چې دا خلک هم وویني چې ګورې ما مونځ وکړي، د ډېرو خلکو کې دا راځي. حج چې کې دنیا دنه خبرېږي، زکات کې ورکوي چې هېڅوک هم پوه نه کړي، خو چې چاله یې ورکوي هغه خو دنه خبر شو که نه. او روجه داسې یو عبادت دی چې ته پې څوک نه خبرې، ما سوا د الله نه پې هېڅوک هم نه خبرېږي. زمونږ د دې هدایې چا چې لیکلې د علامه مرغینانی رحمت الله علیه، لوی عالم دی، هغه 15 کاله روجه نیولې وه، 15 سال. او دا 15 کاله چې هغه نه روجه نیولې ده، نو په دې ته یو الله خبر دی، باقي ته هېڅوک هم نه دي خبر. وروسته پې بیا شاګردان پوه شو. او هغه څنګه ښځه هم ترې نه وه خبره، بچي هم ترې نه و خبر. ماښام به وله د کور نه ډوډۍ راله، د دې یو خاص ځای و، هلته به یې دا کتاب لیکه، بیبي ته به یې وې کېده، یا لور به وه یا هر څوک چې و کېده، ور راپسې بند که ځه. نو هغه به ورته هغه ډوډۍ کېښودل. نو ده به دا چل وکړه چې شاګرد ته به یې اواز کړي دې خوا راشه، وایي دا ډوډۍ خوره. معمولي غوندې به یې ترې لږه غوندې لرې کړه بالښت لاندې پېشمني دپاره، او شاګرد ته به یې وایي دا وخوره. نو شاګرد به راغی هغه ډوډۍ به یې خوړه. هغه به دا ګمان وکړه چې ګینې دا د ما د استاد نه پاتې شوې ده. نو شاګرد به یې وخوړه. نو چې شاګرد به یې رخصت که، بیبي ته به یې اواز وکړه، وایي دا لوښي دې تش یوسه. نو کور والا به یې په دا خیال وکړه چې ګینې دا دو خوړه. شاګرد به یې ګمان کړو چې دا ترې پاتې ده او مال یې راکوي. منځ کې به د روجه وه، دا د غرمې د ډوډۍ، د غرمې ډوډۍ باندې به هېڅوک نه پوه وه، پټه بلکل. او د ماښام ډوډۍ د هغې نه به یې هم لږه غوندې بچت کړه، نو پېشمنې به یې په هغې باندې کوو. 15 کاله یې روجه وه، 15 سال. او دې 15 کالو روجه کې ته نه ښځه خبر وه، نه ته بچي خبر و، نه ته د کور خاوندان خبر و، یو الله ته خبر و. نو مونځ کې د نه خلک خبرېږي، زکات کې خبرېږي، صدقه کې خبرېږي، حج کې خبرېږي. او په روجه کې چې ته څوک نه خبرې ما سوا د الله نه هېڅوک هېچا ته پته نه لګي. نو دا عبادت خالص الله له شو، صرف الله له. وانا اجزي به، او الله فرمایي د دې بدل به م زه ورکوم. ښه د نورو عبادتونو بدل خو هم الله ورکوي، نه فرق دی پکې. د نورو عبادتونو بدل خو الله د فرشتو په ذریعه ورکوي. او دا روجه داسې عبادت ته چې د دې بدل به رب العالمین په خپله ورکوي. لکه بعضې شی وي نو بادشاه اعلان وکړي وزیر ته وایي دا ته ورکه، او بعضې چې اهم شی وي نو بادشاه یو مزیدار محفل جوړ کړي نو په خپل لاس هغه انعامونه ورکوي. تمغې مرغې چې د فوجیانو له ورکوي نو دا بادشاه دا پروګرام جوړ کړي نو په خپله یې ورکوي. او څه دا خلکو له چې کوم شی عام ورکوي د وزیرانو په لاس یې ورکوي. نو الله ذوالجلال به د رمضان د روجې دا بدل به الله په خپله ورکوي. او یا دا چې د نور عبادتونو ثواب به په یو عجیبه اندازي، او د روجې بابت په ډېر بل شال اندازي چې خلک به د قیامت پر ورځ تماشې کوي. دا د روجې د میاشتې یا د روجې د نیولو هغه فضیلت او ثواب دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخیری چې کوجه به وه نو ملګري به یې راغونډ کړل، یو تقریر به یې ورته وکړ، یو بیان به یې کوم. اخیری د شعبان ورځ د شوقه ده، نو هغه اوږد بیان دی، خو د هغې هغه خلاصه درته وایم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به وفرمایل ای بندګانو، تاسو باندې یو ډېره مبارکه میاشت راغله. قد اظلکم شهر مبارک،
داسې یو د برکت میاشت در باندې رااله چې هغې باندې الله ډېر زیات د هغې په راتلو خوشحالېږي. څنګه میاشت ده؟ داسې میاشت ده که ته پکې د نفل عبادت کې د هغې ثواب د فرضو برابر دی، او که فرض عبادت پکې کې د هغې ثواب د اویو فرضو برابر دی. د سهار مونځ دی وکړه، دومره اجر به الله درکړي لکه چې د اویو سحرو مونځ دی کړي. یو ورځ د عبادت وکړه، مونځونه دې ونیول، پنځه واړه مونځونه دې وکړل، دومره اجر به الله په هغه یو ورځ درکړي لکه اویا ورځې چې تا فرض مونځونه کړي. بیا فرمایي نبی علیہ السلام وی که چا الله تعالی ته صدقه م ورکړه، لکه نفلي صدقه یې م ورکړه، د هغې ثواب هم یو پاویا دی. ورپسې نبی علیہ السلام فرمایي چې دا شهر المواسات دی. مواسات څه ته وایي؟ د ښېګړه چې ورته موږ په پښتو کې وایو، یو بل سره ښېګړه کو. وی روجهدار له پکې روجه ماتې ورکړه. صحابه کرام ورته عرض کړي د الله رسوله، وی موږ خو غریبانان یو، هر چا سره خو روجه ماتې نه چې بل چاله ورکړي. وی که چاله یو ګوټ پی ورکړل، که پی نه یو ګوټ اوبې ورکړې، هغه ته به م الله دغه اجر ورکړي. او چې چاله یو کجوره ورکړه، یو ګوټ اوبه ورکړې په روجه ماتې کې، رب العالمین به دې ورکوونکي له دومره ثواب ورکړي لکه د هغه روجهدار د روجې چې څومره ثواب دی. د هغه به کمیږي نه، د هغه روجهدار د روجې ثواب به کمیږي نه، دله به هغه الله ورکړي. مسلمانانو په دې کې یو بل سره ښېګړه وکړي. کم چې پکې مونږ خلکو کې ښېګړه نشته. په خپله که یو سړی ډېره موړي او ډېره مالداري، نو ډوډۍ به ترې اوچه پاتې شي، په سپو باندې او په پیشوګانو به وخوري، خو غریب مسلمان روړله به یې ورنه کړي. په صحابه کرامو کې ګوره دا صفت نو. یو حدیث پاک کې راځي د یرموک یو جنگ شوی، غزوه یرموک. یو صحابي وی زه ورغلم په دې جنگ کې چې څوک زخمیان شي او اسم په ګرمۍ کې تنده راځي، او چې بیا وینه د انسان نه وبهږي بیا هم تنده راځي، او بیا د هغه ځنکدن وخت کې هم تنده ډېره زیات دی. وی زما را تره یو ځای چې ورغلم زخمي پروت و، وی ما ته چې ما له اوبه راوړه. وی زه لاړم، یو مشک مې د اوبو ډک کړه راومېړه. وی د تره هغه زوی له مې راورسه. وی ما د هغه مشک د خولې نه د هغه په خوله کې اوبه اچولې. وی دې درمیان کې هغه سره خوا کې داسې نږدې یو بل زخمي پروت و. وی هغه د اوبو ته داسې نیغ نیغ وکتل او یو فریاد یې وکړ، هم تږي. وی ما ته ترې دې زوی اشاره وکړه چې ما پرې راغلی اوس، ګوره ځنکدن وخت. وی هغه له مې یوړی. وی چې ما د مشک خوله سپړدله او هغه ته مې اوبه برابرولې خولې ته، هغه سره خوا کې بل زخمي پروت و. وی هغې اشاره وکړه چې هغه له یوسه. وی هغه اوبه مې هغه له یوړی په منډه اوس. وی هغه سره خوا کې بل زخمي دی، هغه اوبو ته داسې په شوق وکتل. وی هغه ما ته اشاره وکړه چې ما پرېږده او دې بل روډ له مې یوسه. الله اکبر. دا د صحابو یو بل سره مینه وه په احادیثو عملو. د ځنکدن په وخت کې ځان پرېږدي او بل له یې ورکوي. وی بل له مې یوړه. وی چې هغه له مې ورسوله اوبه مې ورته اړولې، د هغه نه ساه ختلی و. وی دغه دویم له مې راوړه. وی چې هغه له رالم ام مړو ساه ترې ختلی و. وی هغه بل له مې راوړی چې مې وکتل د هغه نه هم ساه ختلی و. وی د تره زوی له مې راوړی. وی چې مې وکتل د هغه نه هم ساه ختلی و. د ځنکدن په وخت کې دې ته ایثار وایي. صحابو کې دا صفت و، ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه. په خپله به د لږې مړه کېدل بل له به یې ورکوله. دا ځنکدن وخت تکلیف دی ورته مري، څومره سخته تنده ده. نه هغه مسلمان رور مې دی د تندې تکلیف دی، زه به پرېږدم خو چې هغه له ورکړم. دا آیت نازل شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د څه ملګري راغلل، نارو غریبانان. وی فرمایل څوک شته چې دوی ډوډۍ له بوځي؟ ابو طلحه رضی الله عنه یو صحابي د پیغمبر علیه السلام، هغه وی بیبي ته وی کور ته بوتللو. بیبي ته وی هغه زمانه کې دا پرده حکم وروسته نازل شوی، میلمه به خلکو کور ته دننه کړي. اوس هم په دې قبایلي علاقو کې دا رواج. ښځې ته وایي بیبي ما یو میلمه راوستلی، ګورې خو دا میلمه عام میلمه نه دی، دا د نبي علیه السلام میلمه نه دی. نو ګورې چې څه درکاري ټول وله راوړه، چې څه یو شی پرې پټ نه کړې، د پیغمبر علیه السلام میلمه نه دی. ښځه ورته وایي سړیه مونږ کره خو نن څه نشته، دومره خوراک دی چې زمونږ د دې ماشومانو بچو به وشي. وی داسې وکړه چې دا ماشومان هسې وغولوه ودې کا.
پلو به که بس خوب ورشو دبش تیر نارو دش او دا میلمانه د نبی علیہ السلام مبارک میلمانه لی چې دا نار پاتې نشي ناغه ماشومان اسې اوغلول او په لوبو ټوقې مشغول کړل هغه ماشومان ودش بیا ورته خاون وای دی ښځې ته دا وایي څه چل به کوو که دې میلمنو سره مونږ ډوډۍ خورو نو دا خو دومره نه ده چې مونږ ټول پې ماړه شو میلمانه به نیمګړی پاتې شي که دا ډوډۍ د میلمنو له ورکو مونږ ورسره نه خورو نو دا د هغه زمانې رواج و چې میلمه به بې کوربه ډوډۍ نه خوړه نو څه به کوو نو دا خاوند ورته وایي ښځې داسې چل وکړه چې ډوډۍ کېده نو چې مونږ ډوډۍ ته سین کېنو نو ته پاسه دې ډیوې له او په داسې اندازه پاسه چې د ډیوې رڼا د کمره تیزو مې چې میلمانه پې نه شي نو پوکې ورکړه مړی که زه وایم چې ډیوه دې مړه کړه ته به چې دا خو ما تیزوله اوس نه بلیږي په دې چل به مونږ هغه چل ول به وکړو نو بیا تم راځه نو مونږ به اسې تالي له ګوتې وړو میلمانه به ماړه کړو تیاره به خفه به هم نه شي چې دا دوی را سره ډوډۍ ونه خوړه او ماړه به هم شي نو امقه چل یې وکړه چې ډوډۍ سین کاسه کېښودله ښځه خاوند هم کېناستل میلمانه هم کېناستل وی ښځې دا رڼا د دې ډیوې لږه کمه نه ده ورېږه پاسم تیزو مې وره له ګوتې پکې ور ډیوې مړه کړه قصدن یا ښځې ډیوه دې مړه کړه ورېږه ټیکو مې نه ټیک کېږي په داسې طریقه باندې هغه ډیوه بس نه جوړېږي کېناستل زه راځه په تیاره کې به وخورو دوی به اسې کاسې له ګوتې وړه او میلمانو ټوله ډوډۍ وخوړه خو میلمانه پې پوه شو سهار وختي هغه میلمانه راغلل نبي علیه السلام ته الوی دا الله رسوله داسې خلکو یې لېږلی دا چل وکړه قرآن حکیم کې دا آیت نازل شو ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه په خپله لوږي دي نار دي ماشومان اوږې او نار سملی اوده کوي ډوډۍ په خپله نه خوري میلمه مړی وایه دا صفت په مونږ کې شته قطعا نشته الله دې مونږ کې دا صفت پیدا کړي ګاونډي نږدې د ګاونډ ملګري د کلي ملګري ابه نار نه ور سملي درک به نه لګي بې ډوډۍ به سملي او مونږ کره تا کره به پنځه او شپږ قسمه ترکارۍ پرتې وي درنه پاتې شي په سپو به یې خورئ په پیشوګانو به یې خورئ دې کې خو د دې غریبانانو حق ته قیامت پر ورځ رب العالمین دې حق تپوس کوي نو رو جماعت یو بل له ورکول یا دا چې کوم ګاونډ کې غریبانان دي هغې له وړه ورکول اخیستل یا داسې غریبانان دي هغې د ترکارۍ درک نه لګي هغې د ترکارۍ اخیستل کجورې ولا اخیستل یا بل رو جماعت چې څه دی وس کېږي دا ګورئ خامخا کوئ په دې ستا رزق کمیږي نه دا درته زه قسمین ویم چې په دې ستا رزق زیاتېږي یور به صدقات قرآن حکیم کې الله فرمایي صدقه خدای پاک زیاتی نو یو خدا دی چې په رو جماعت کې خلکو